de خیر دي ته کومه خدي يا من د خیر ري دا پروګرام د سبا واره کې سوراو دا پروګرام چې کوم دې سمات کړی دي ها او الله ته تاجر ورتي ها او الله دا پروګرام بار بار موږ راوړي ها څه سم تیار کړی دي دا جی باربیکیو دا ها صفات دا تا تخاري ها او چې کوم دې دا غړي دا پلاو دي پلاو دي سبسکرائب کړئ او شیئر کړئ او کمنٹس او مزید بسره کې موږ به خود تاسو ګورئ.